د پکتیا ولایت په مرکز ګردیز ښار کې نجاران وایي چې پخوا به د نورو فرمایشونو پر ځای دوی ته ډیر د تابوت جوړولو فرمایشونه ورکول کېدل، ځکه چې په تیر نظام کې پکتیا ولایت هم د هیواد یو له هغو ولایتونو څخه و چې پکې نظامي او ملکي وګړو ته زیاته مرګ ژوبله اوښته. دوی وایي اوس ډیر خوښ دي چې په هیواد کې جګړه پای ته رسېدلې او وینه بهېدنه بنده شوې ده. موږ هم د تابوت جوړولو پر ځای د فرنیچر جوړولو ته مخه کړې ده. دوی زیاتوي چې د سولې په راتګ سره پخواني جوړ شوي تابوتونه هم پر ځای پاتې دي او دوی د کار بدیل پیدا کړی دی. مخکې خو موږ د کلي اردو لپاره ډېر تابوتونه جوړول، همداراز عامو خلکو به هم وړل ځکه چې مرګونه زیات وو. اوس الحمدلله چې سوله راغلی، امنیت راغلی دی، موږ د تابوت جوړولو پر ځای د الماریو جوړولو، د دوکانونو ډیکوریشن او خوب تختونه جوړوو. په دې سره موږ هم زیات خوشحاله یو چې په هیواد کې مو جګړه ختمه شوې ده او د کار بدیل مو شته چې د خلکو نور فرمایشونه اخلو. په ګردیز ښار کې هغه نجاران چې له کلي اردو سره به یې د تابوت جوړولو قراردادونه کول، وایي له دوی سره به یې د 100 یا هم 200 تابوت جوړولو قرارداد کاوه او د دې ترڅنګ به یې د ملکي وګړو د ضرورت په خاطر هم تابوتونه جوړول چې ډیر فروشات یې درلودل. د دوی په خبره اوس چې جګړه درېدلې دوی هم خوښ دي او د تابوت جوړولو کار یې پریښی دی. دا به راتله دغه کلي اردو بدل ته راتله، مثلا د موږ سره به مثلا د تابوتو قرارداد وکړو، نو قرارداد میاشتې به 200 250 دا به تله روزانه قرارداد په حساب باندې. نو بدبختانه دی چې ملکیان د جوړېدل نو کلي اردو کې د نظامیانو ته، نو شکر د الحمدلله اوس هغه خبره نه ختمه سوه، قراري راغلی د تابوتونه هم خلاص شو، الماریو ته موږ مخې کړي دي، د اډرونه خلو المارۍ دي د مارکیټ په حساب د ریاستو په حساب کې. نو شکر د الحمدلله اوس بخي دا سیستم جوړ شو. د پکتیا ولایت نجاران وایي دوی هیله لري چې د نوي کال په پیلېدو سره به یې کارونه ښه شي او زیاتوي چې له نوي حکومت څخه غواړي د خامو موادو د نرخونو په کنټرول کې له دوی سره مرسته وکړي، ځکه پخوا به دوی خام مواد ارزانه ترلاسه کول او قیمتونه به هم ثابت وو. خو اوس نه یوازې دا چې نرخونه لوړ شوي بلکې قیمتونه هم ثابت نه وي. اسلامي امارت نه دغه غوښتنه کوي چې موږ ته د سامانونه لږ ارزانه شي. مخکې په ریټ کې ښه و، اوس ډېر جګ شوی ده. د ډالر په حساب چې حساب ورته کوي دغه دکانداران موږ ته د خام مواد ډېر جګ راځي. اوس ګراني راغلی ده دغسې موادو باره کې، د خام مواد چې دي تختې چې مثلا مخکې به په 1200 1100 روپۍ یوه تخته اخیستله، اوس 1500 1600 پورته څه لیک د نرخو کې لیک جګوالی راغلی ده چې دغه لیک ښاروالي نه تقاضا لرو چې لیک دا ریټونه کنټرول کړي بازار کې، که نه دغه ریټونه د مثال نه دي کنټرول. پکتیا ولایت په سویل ختیځ زون کې د هیواد یو له هغو ولایتونو څخه و چې د تیر نظام په دوره کې پکې جګړې زیاتې وې چې له امله به یې ګڼو نظامي او ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښته. خو اوس د اسلامي امارت په راتګ سره په ټول هیواد کې جګړه ختمه شوې ده. عزت الله احمدزی، CMG پکتیا.